اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دسوات نیوز ڈاٹ کام گرانو کتن کو زمستہ سو کوربا عدنان باچا دا وخزا پو دودیا حال سے دو شریف کے موجود یم چرتا چی دا انٹی نارکاٹک فورس او دا تنظیم انسداد منشیات لطرفا یو سمینار منعقد شوئے دے او دا منشیاتو خلاف چی کم جنگ دے پا حقی کی دو وائی چی دا سمینار یو لوی کردار بلو بوی پا دے سمینار کی سی دی پا دے سمینار کی دو سوئی او دا دے سمینار مقصد سا دے دا بتا سو گو رہے زم پا دے پروگرام کے زم سره اوسه د انټي نارکاټکس فورس چې کم کار دی هغه په دې حد پورې دی چې هغه د منشاتو چې کم کریمینل دي د دې پکړ دکړ کې دی کار کولی شي. لیکن دی کې چې کم دی کنه زه ریکوست کوم خپل جسم رضوانان دی خپل د پاکستان کم خلک دی نو د دې روک تھام د پر زمونږ د ټولو د پکړ دی چې موږ یو دسي خپل لاسونو یو زنجیر دسي جوړ کو چې زمونږ طرف ته چې کم دی نو د خلک نشي راتلی او د دوی چې کم مضمون مزایم دي د موږ ختمولو کې چې دینو کامیاب شو خپل ملک ته پر سنس کول غواړم او خپل ملک ته پر موږ په دې سنس کې سکول شي چې موږ خپل سوچ کم دینو د هغه محور موږ خپل دی هغه تکو دی دی کوست کو چې موږ خپل ملک ته پر کس کول غواړم د ټولو نو مخ کې خپل د ملک ځوان چې کم دی هغه مضبوطولو د پاره موږ د سه احکاماتو کو چې موږ خپل ملک ځوان چې کم دینو هغه موږ خې اکټیویټیز طرف ته راولو د سه اویرنس سیشن د سیمینار طرف ته موږ راولو موږ به سیټ چیرمن زمو دا دغه ویلفیر ارګنایزیشن د زمګه تنظیمی انسداد منشیاتو زمو خو به دا کار جی چې موږ به علاج پترو باندې دا خلک ته کو او دا تاسو ته پته چې دا ټول کار چې دی په یو کس باندې نه کیږي نو زه به دا اپیل کوم چې کم سیاسي کسان دي سوشل ورکرز دي ټول څه کسان دي چې ټول په یو ځای باندې معاشرې چې کم مین اصلاح کول دي لکه فرض سور په کور کې لکه تاسو ته پته چې داسې یو خود کفیل پلار دی چې هغه خپل بچو له هر سره دغه کوي او سکول له هغه محروب وي او مطلب دغه نو دا به موږ چې څه کوو د ثواب په نیت باندې کوو انشاءالله په دې کې به دنیا او آخرت موږ ګټه وي انشاءالله. دې خو ډېر خاص سر دی څنګه چې دا پروګرام وشو دا خاکي وشوي مین خبره دا ده چې د ژوند چې دی دا کوم دی نو یو امانت دی او د دې موږ له خپل باندې کوم دی نو د عبادت کول پکار دي. زمونږ ځوان کل چې دی هغه بالکل د نشې په غلانت کې اخته دی او تاسو ګورئ چې دین به دین او په دې کې اضافه کیږي او په دې کې چې دی زیاتوالی راځي نو موږ د دې لپاره د انټي نارکاټکس فورس او د انټي نارکاټکس ارګنایزیشن ریجستر سوات په تعاون سره د نن اویرنس کم پروګرام چې نو هغه موږ منعقد کو د دې مقصد جدا و چې خلکو کې یو شعور پیدا شي خلکو کې یو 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 خبره ته ذهن لاړ شي چې را موږ دا نشې کوو موږ هیروین استعمالو موږ انجکشن استعمالو موږ ګولې خورو مختلف قسم د دې نشې مریضان چې کم دی غزم په دې ماحول کې په دې معاشره کې موجود دي چې زمونږ په سملو کې مطلب کم کرمران چې تللی دي زمونږ د ایم ان ای ګان ایم پی ای ګان دوله په کاري خانه چې د دې لپاره بیسیکلی قانون سازي وکي تک ګوري خانه د هر سیستم د لپاره قانون سازي کیږي خو د نشې عادي د لپاره چې د اس قسم قانون سازي نشته ځکه مطلب که تاسو ګورئ موږ یو خاکه پېښ کړه چې هغه هغه رشته غوښته او هغه د هغه هر زیره بیا مطلب خلکو په اعتبار نه کوو نو د نشي عادي سړی شي پای باندې د خلکو بیا هغه اعتبار هم ختم شي نو کم از کم زمونږ ګورمنټ لا ورسره چې زمونږ خانه په سواد کې نن سبا چې کم منتخب ممبران دي زه په خپله زما یوازې خانه د واټر سپلای سره د لار کوڅو سره کار نه دی پکار په ویلیج کونسل چې کم زمونږ ممبران منتخب شوي دي پلس پای کې د میډیا رونه مولان حضرات ورسره پولیس د دو په دې کې خنه یو اهم کردار پکار دی چې اغه کم اس کم دا غي نشاندهي کې خرسون کوالا سکون کوالا او دا دا چې زخپل اغه پولیس ډیپارټمنټ رونو ته هم ما آی جی سوات ته هم ڈی آئی جی تا ڈی پی او تا ٹھول تو مطالبہ کم چا اگے پا دے کے دا یونین کونسل پا ستوانے دا نمونہ دا اگے سیکرٹ ساتھی او ملد دارے چی کم اگے نشائندہی کئی او دا اگا خلکو لبرپور سزاور کئی کتا سو او گو رئی نن سبا زمون زوانان پا دے نشو کے ڈے رخت دی نو دا بائی سے تے ایز اے وائس چانسلر دا زما فرض جوڑی ایز اے دا یو ادارې مشر په حیثیت سره چې موږ دا ډیسکرج کو د دې اگینست موږ کمپین کو په خپل ځوانانو کې اویرنس راولو د دې لعنت خلاف ځکه چې د پاکستان د ټول نه غټ اساسه د دې ځوان کول لې او کدا ځوان کول زموږ نه په نشو کې خراب شو نو د دې وطن مستقبل دې سره تړلې دي نو دا زموږ د ټولو ذمہواری ده د پیرنټس د استاد د جماعت مولانا صاحب بلکہ د معاشرے د هر فرد د ذمہ داری چې د خلاف یو جهاد وکي څنګه چې مونږ
د ټیریزم خلاف جهاد کړو چې دا ټول معاشره یوځی شي نو الله به مونږ د اعلانات نه خلاص. دا یو بالکل وبایي مرض دی معاشرې، او چې کومه دهشتګردي مونږ د ټوپک او تماچی وینو دا یو خطرناک دهشتګردي ده. کم خلک چې دا پروموټ کوي، یعنی یو طرف ته خو دغه نشیان دي چې د منشیات عادي خلک دي، او یو طرف ته هغه خلک دي چې کم دا نشې خرڅوي، څوک یې جوړوي څوک یې خرڅوي، چې دا کم نشیان دي دا غریبانان خو قابل رحم دي، د دوی فیملیز د دوی بچي قابل رحم دي، د دوی پیرنټس قابل رحم دي. موږ په کار ده چې د هغې ریهبیلیټیشن او د هغې د سپورټ لپاره کار وکړو. سوشل ویلفیئر ډپارټمنټ په دې کې کار کوي لګیا دی، زموږ هیلتھ ډپارټمنټ په دې کې کار کوي. په دې سواد کې هم یو سنټر دی، دا وخت په کې هم لس دولس مریضان به پراته وي که تاسو لاړ شئ ویزیټ کوي. دا هم د صوبایي حکومت کار دی، خو چې څو پورې دا ډرګز د دې تیاری او د دې د سمګلنګ او د دې د ټرانسپورټیشن نه ودرولی شوی، نو دا یو انټرنیشنل ایشو ده. اکراس د بارډر تاسو ته پته ټول نه زیات افیم چې دي د افغانستان نه راځي، او افغانستان نه بیا په فاټا کې دغه فیکټری لګېدلی چې هیروین ته جوړیږي بیا دې خوا راځي. د افغانستان او د فاټا په منځ کې بارډر چې دی هغه هم د وفاقي حکومت ذمہواري ده چا کنټرول کی کم سے کم د منشیاتو په حواله. خو که مونږ د معاشرۍ افراد مونږ خاندانونه او زمونږ ریلیجیس چې کوم انسټیټیوشنز دي هغه په دې کې مرسته وکړي، خصوصا سټوډنټان دا تعلیمي یافته طبقې چې څومره دي دا اویرنس پیدا کړي او د دې مرض نه د خپل قوم د خپل بچی را روان نسلونه بچ کی. لکه څنګه چې ساینس ترقی کوي نور سیزونه ترقی کوي، دغه سید منشیات هم ډېره لویه ترقی شوې ده. دا سایبر او سوشل میډیا چې ده د دې بې وجه استعمال چې دی دا پخپله یو زما په خیال یو نشه ده. لکه چې نشې تعریف دا ده چې په هغې باندې ستا فزیکل ډیپینډنسي او ته د خپلو فرایضو نه غافل یې، ته د معاشرې د حقوقو نه غافل یې، ډس آرډر پیدا کړي. نو که فرض کا دغه کار نن سایبر کوي، سایبر کرائم په شکل کې لګیا دي، خلک زموږ ماشومان دغه ذهنونه الوده کوي او چوبیس گھنٹې په دغه مرض اخته دي، د خپل سبق نه دي خبر، د خپل نور فرایضو نه دي خبر. نو چې څنګه ترقی په ساینس کې په نورو شعبو کې کیږي، دغسې په دا نارکاټکس کې هم شوې ده. نو د دې لپاره یو هغه شان ریسپانس پکار دی کوم چې ضرورت دی، او زما په خیال موږ به سي ته کوم د دې مقابله کوله به کیږي. جی ګرانو کتونکو، تاسو پروګرام وکړو د انټی نارکاتیک فورس او د تنظیم انسداد منشیات له طرفه چې کوم سیمینار ارنج شو هغه تاسو وکړو. په دې کې تاسو زموږ کوم روایتي موسیقي چې وا هغه هم واورېده او کلچرل شو پکې هم تاسو ولیده. په سیمینار کې کوم راغلي شرکاو چې برخه واغسته هغه دا عهد وګو چې دوی ټول به د منشیاتو خلاف جنگ کوي، او په دې جنگ کې به دوی د انټی نارکاتیک فورس او د تنظیم انسداد منشیات سره شانه بشانه ولاړی. د کیمرمن ساجد خان سره زه عدنان بچستا سونه اجازه غواړم. د الله پامان.